الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، صحبه ومن بهديه مهتدى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله. وقال تعالى في مقام آخر: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آمركم بخمس أمرني بها الله عز وجل: السمع والطاعة ولزوم الجماعة والهجرة إلى الله ورسوله والجهاد في سبيل الله. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بالشبان خيرا فإنهم أرق أفئدة، وإن الله بعثني بشيرا ونذيرا. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: إن رحى الإسلام دائرة فدوروا مع الإسلام حيث دار. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. درود پاک الولی. اللهم جناب سر محترم، قابل احترام حضرت امیر محترم دامت برکاتہم، حضرات جمعیت طلبہ حرکت انقلاب اسلامی افغانستان ملگرو، اور جمعیت طلبہ اسلام پاکستان ملگرو، دانن نئے اجتماع د جامعہ محمدیہ د طلباء و پداوت او داغوی پہ اہتمام د تربیت پہ عنوان منعقد شوی دا تربیت دا ځان له یو مستقل قدر و قیمت لری، او د دغه تربیت حصول سرا د یو شی په قیمت کې او داغی قدر و منزلت کی زیادتی راضی. عزیزان اورونو، دے باب کی دتا سوڑان دی او خبر کی دم، او اغی سر دعا اغراض وابست دی. یو دا چه تربیت یو شید پار قیمت سنگ زیادتی، او دوی مدا چه دغا تربیت کل علمی او بیا عملی شی ناغی سر پا حکم کے سمر زیادت تبدیلی رازی. تاسے ہو گو رہی سپے دا یو دا سے زناور دے چه دے حضرت الامام الشافی رحمہ اللہ دا غم مذہب دا دے چه دا سپے دا خنزیر غن نجس لائن دے، او د نورو ائمه او پنیز اگر چې د نجس العین خو نه دی، خو د ده جوټا د ده پس خورده او کم لوخې کې چې دی خوله ووی هغه لوخې دومره زیات پلیت دی. امام طحاوی باب منعقد کوي، باب ماجا فی سور الکلب، په هغې کې مختلف روایات راوړي
چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دغه سپی اذا ولغل کلب فی اناء احدکم فاغسلوه سبع مرات وفی روایت ثمان مرات احداهن بالتراب چې دغه جوټه شوی لوخه د تاسو وکړته وینځي بل روایت کی دی اته کرته وینځي او حضور پاک فرمای صلی الله علیه وسلم چې یو وار دغه لوخه کې خاور او مخی دې بنوکته نظر سره ماهرین او مستشرقین د یورپ اغه دې حدیث باندې طبي تحقیق کړي اغه وای د سپی د خلې جرم زو جراثیم دا دومره مضر دي چې بغیر د بار بار وینځلو علم دولونه او بیا پنمرد او چولونه او بیا د خاور مخولونه بغیر اغه جراثیم مړیږي نه او کمړه نشي او ته د لوخه خوراک د پاره استعمال کړي چندا جسمانی بیماری بتا تلاحق او عارسی. یو انگریز مستشرق کتاب لکلے دے دی پرافٹ آف اسلام ایز اے میڈیکل اینڈ سرجیکل سپیشلسٹ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہیسیت دی او ماہر طبیب او پہیسیت دی او ماہر جراح دا حدیث پکیم ڈسکس کرے دے چی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سمره دقت نظر سره د سپید خلی جرمز چې بل حدیث کې ورده پاره لفظ استعمال الکلب نبی کریم علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د ګناه آثار دا په بدن کې داسې سرایت کوي کما یسر الکلب لکه څنګه چې د سپید خلی جراثیم په وینه کې خلط مل کیږي او په کې سرایت کوي. نازیزان ورونو اوس د دغه سپی خلو دا دومره ډیره پلیته ده چې حضرت الامام الشافعی فرمای رحمه الله دی به وزل وینځي یو وار به خاورې مخی. امام احمد ابن حنبل فرمای دی به اته ځله وینځي یو ځل به خاورې پکې مخی د پلیته یې د وجې. او د یو امام پکې ډیر عجیب مذهب دی حضرت امام مالک رحمه الله هغه فرمای چې د سپی خوله د پاکه بلکه منصوب ده امام مالک ته یو قول چې غوخه هم حلال او جائز ده. خو امام مالک فرمای سره د دې چې خله پاکه ده خلوخه به بیا وکړتي وینځي. دا هغه شاګرد دی حضرت صحنون هغه ورته وی حضرت چې خله پاکه ده بیا را باندې دا تکلیف ولیکي دا به مقصد کړه را باندې ولیکي چې وکړتي را باندې لوخه وینځي او واره را باندې سکاوي او چي او ته جواب ورکی بچیا مسلک می دغه چې خله پاک ده خلوخه در باندې ز کویندم چې پیغمبر پاک ویلی امر تعبدی دی حضور پاک وی چې وزل اوینځه. لہذا زما دا مسلک دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمان سره په ضد او په کنټرډیکشن باندې مراونه. او حضرت امام ابو حنیفه رحمه الله هغه فرمایي چې اغلظ النجاسات د ټولو نه سنگینه پلیتی دا په درې ځله وینځلو باندې پاکیږي. لہذا دغه د سپی جوټه لوخه دا درې کرته وینځه او درې کرته وچکا. روایت دا ابو هريره ده فتوا دا ابو هريره ده ضد روایت سابق راغلی ده بنا په قاعده د حنفیو هغه باندې عمل کیږي چې درې کرته وینځه. اوس دغه سپی چې خله دومره پلیته ده چې لوخه کې والا وکړه خبرونه پويږي دا څنګه کنه خبرونه پويږي. نن مې ډاکټرانو صاحبانو په دا کالج کې تقریر نو دا څنګه د ډاکټرانو د کالج صدر د محترم ډاکټر عبدالوهاب صاحب دوی تا حافظ احمد جان صاحب ته ما ذکر وکړ چې نن د حضرت امیر محترم مدرسه کې د طالبانو جلسه ده. نو بس د دوی هم تقاضا پیدا شو چې دا مجاهد طلبه دا مهاجر طلبه دا د دین د لارې رهروان دې سره ملاقات مونږ ځان د پاره سعادت ګڼو دوی را سره عمراغ استاد د ملاقات په خاطر خو الته تقریر دوران کې محترم ډاکټر عبدالوهاب صاحب چټ راکو وی چې دا انګریزي دومره ټینګه مو وایې لغونه نه راي وایې نو ما وی چې خو ژبه ده نو اوس ژبه ویل چې دغه ستینګه نه. الله مانور شاه صاحب رحمت الله علیه یو وار بیان کو یو کس ورته چټ ورولېګو وی حضرت د بیان د انداز لکه تراکوس کا. حضرت شاه صاحب رحمت الله علیه ورته وی
وے جو بڑی زور لگائی تو اس جگہ پہ نازل ہوا چھ ڈیر زور میں اوکو نہ دنگا جائے ترا کچھ سے میں کنور دور کوم نہ بیا مڑے گم خواہ میں ان شاء اللہ تو کوشش کوم چھ ماشاء اللہ دام فلق و علمی دے دل تس دقت و مشکل نہ محسوس ہوم زکا علماء سرا مخاطب نہ طلباء سرا او دا طلباء پوہان دی زکا پدی ڈیزرکس کی پدی وادی غیر زیزرم کی دل ترا غلی صرف نہ فہم و دانش پا اساس دی چھ مونگس دکڑ کو دی صحرا کے نہ دسیل لپارا بازار شتا نہ مارکیٹ شتا نہ منڈا ہے شتا نہ پکے بل دا حیاشے سامان شتا خو صرف دا حصول علم پا خاطر راغلی دی لہذا آغا خلق چے علمی طلب دی صحرا تراوستی دی اگئی سر مخاطبہ کے دا چندا مشکل محسوس ہونا خو عرض میں کو دا تاسو خدمت کے چے دغس پے چے خلے دمر پری تدا چے دری واری ہوئی دا مسلک دا حضرت امام رحمہ اللہ وہ کرتی وینزا مسلک دے امام شافعی اور دے امام مالک ات کرتی وینزا مذہب دے امام احمد ابن حنبل دا طول دا دے خبر دلیل دی چہ دا خلی دے رضیات پلی تدا خوز دغس پیرا والا قرآن کریم کے اللہ تعالیٰ فرمائی وما علمتم من الجوارح مکلبین تعلمونہن مما علمکم اللہ دا تربیت دا قدر و قیمت معلومول و پاساس دا یو آیت چی دقت نظر سر اگورے تا تا با اہمیت معلوم شی خو ورسرا ورسرا دا دے خبر تیتا با عمر سے چی تربیت کار دس عمر گران وما غلمتم من الجوارح مکلبین تعلمونہن مما غلمکم اللہ پنزا الفاظ اللہ ویلی دی او پنزو والو کے تعلیم دے وما غلمتم آغا جا تاسو تعلیم و تربیت ور کری من الجوارح دا کواسب و شکاری زناورونا مکلبینا کلبت القلب دا خکار طریقہ میں ور اخولا پا حال کون ستاسو کے چا تاسو تربیت دا خکار ور کون کی دویتا تعلمونہن تربیت ور کوئی دویتا مما علمکم اللہ بما علمکم اللہ پا آغا طریقہ چی اللہ دا اللہ را لیگلی دین تاستا کما طریقہ خود لی دا دی پنزو الفاظ دا خبر فائدہ کرا چی تربیت خود شی قیمتم زیادی خود تربیت ورکول کارم چندا مشکل لکھا اس دغا یو اس پہ چیزاو تا پہ محنتو کو پا باب دا خکار کے پا باب دا استیاد کے او علماء فرمائی چیزا دعی اجاب وَإِذَا زُجِرَ اِن زَجَرَ دا تربیت بنیاد او اساسی امتحان دا دے چھے کل دے آغسپی تا آوازو کو چھے راشا اگر منڈاو والا او چھے کل دے ورطاوی چھے ورکشا اگر پشاور منڈکلا دے پڑن بنی امتحان کے پاس چھے لگ تربیت خوئی واغس دا بیاوی دا دویم سٹیج امتحان پہ بانے بیاو کا اگے کا او دا خوراک زناور پسی ور پریدا چرگ پسی پریدا سوئے پسی پریدا تاسو سوئے ور تو آئے افغانستان کی چھے ہوئے سوئے پسی ور پریدا اگے ور پریدا وا کدہ دا اونی والا تالے سالم را ارسولا یو وارنا ٹرائی ٹرائی اگین درے کرتی پہ امتحانوں کا درے وارے دے امتحان کے کامیاب شو تربیتی اغسط دے مقام اس شو حکم شرعی سمرد در پارا بدل شو چی آغس پہ چی دا دے تعلیم و تربیت دا حصول نوڑان دے دا دخل لگی دل پا یو لوخی که اغا دمر پلیتو چو وو اتکرت دلوخ وینزو اس تا تا شریعت اسلامی وی فکلوهنی امریا دغا تربیت یافتس پی چی پا بسم اللہ اللہ اکبر دی ور پری خودو نصرف دا چی پلیت خلی پاکشوا بلکی مردار سوی چی در رڑا گا تا دا پار حلال دو سے افرخا نازیزانو دین پتو لگی دا چی چربی تربیت سمر امر اهم دی او بیا تربیت چی ویم پا علمی بنیادنو بانے لکا سنگ دا غایت نمعلوم شو وما غلمتم من الجوارح مکلبین تعلمونہن مما غلمکم اللہ اس یو جانب تا خطاصر دی مجاہدین دا مدرسی دا دارالوم جامعہ محمدیہ دا اغیط لبائے علم حاصل ہوئی بل جانب تا دا تربیتی اتمام منقد کرے دا علم سمر امر اہم دے ما ملگری سٹیج سیکٹری سے دا مازیگر موضوع مویلہ او دا مازخوتن موضوع امویلہ زمون کلی کی یو سڑے ہو دیکھو اگو رہی جی دا سی سہرا کے زمون زمکی دی وچی او خوش کی زمکی لکہ دا ڈیزرٹ سو سہرا ہونے چی دی اغال تا دی رشیو دا کار کسر دا پارا نا اغا اڑا اغا گل اڑا خ
خوړې هغه دل ته مسپخین درې بجې نو سو قربان راغې ورته وی کاکا تا د گرمې ډوډۍ نه ده خوړلې ناغه ورته نه گرمې والا خو می خوړلې دا وې دا وله چې هغه گی وې دا ما خام د پاره اګم وې دا د گرمې موسم د دومره د وخت ماغه ما خام پورې بخراب شي سړې قهر جنو پسې را پاسې دو لاسې د اړو لړلیو په دا مخې والا پړق ورکو وې زما په کار کې مداخلت نه کې زما خپل لړې کې دې ماځیګر غږم کما سوتنې غږم نو محترم سې چې کتر سې بوې چې ماځیګر ولا دا ویلو ما سوتن ولا دا ویلو ما ته پته ولګېد چې خو مال ویل دې کما ماځیګر وامه کما سوتنې وامه نو سم انشاء الله هغه دواړه خبرې هغه تاسو ته دې ما سوتن کې کوم ما سوتن ولا خود درته کوم او ماځیګر ولا دا قضا د مافات وګڼي یا سې دسا وګڼي چ بس دا اوس لګیا ما سجده ساو کوم یا قضا د فوایت کوم هغه ماځیګر والا خبره هغه استاد ته ان شاء الله ما خوتن کوم خو عزیزانو رمبنه موضوع محترم سکتر سی بوي چې تنظیم او داغه اهمیت او بل موضوع هغه ویل چې طالب علم او داغه د مستقبل ذمہ داره چې کله تا ځان باندې طالب علم نامه کې خو دا طالب علم سره استاد ذمہ داره متصلا متعین شوخه او قران کریم کې الله تعالی ډېر خطري کې سره د طالب علم ذمہ داري متعين کړې دي فرمایي فلولا نفر من كل فرقه منهم طائفه ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم اذا رجعوا اليهم لعلهم يحذرون الله تعالی حرف تحذير سره وي د جلال سيوطي رحمه الله تفسير را والي قاضي بيزاوي والا تفسير را والي لولا ته لاندې لیکلي به معنا الله حرف تحذير داد تیزه کلمه دا سړی پمپ کوي اشتعال ولا ور کوي تیل ولا ور کوي چې تل هغه شان انتظار کوي غوندیش فلولا نفر فهلا نفر او نفور په معنا د خروج خو هغه خروج چې سړی سرعت سره وکي خدای وایي دا انتظار ولا خبر نه فلولا نفر سرعت او تیزه سره ونی نه دیوتی من کل فرقه منهم طائفه دا ار فرقین سو کسانو باندې مشتمل ډله صد پاره ليتفقهوا في الدين دا اون ویلی يتعلموا الدين چې دای دین زده کی پروردگار عالم لفظ تفقه او بیا کلمه د فی استعمال کړه تعمق علمی فائدہ کو چې دای علمی عمق حاصل کی خوا چې صرف سطحی کتابونه نه یادای اوس بعد اوقات زمونږ طالبان دوستان اغه د متونو په یادولو باندې ځان ستړی کی خود توتی هغه خبرې په مفهوم هیڅ نه پوهیږي چې حاصل سره خو بس یو شی یاد کړئ نو وای د کافیر ته ټول تحریر یاد ده تحریر سمبټ را ټول یاد ده تقریر د الای را ټول یاد ده تلخیص المفتاح می دا اول نه تر اخره پورې یاد کو خصامی متنن یاد کړی دا د کنس ټول عبارات را ته یاد دي او کدی یو ادنا فقہی مسلې ته پوسټ کین بیا وای نورګه دې کوم پته لګو اوس دا تفقه فی الدین نه ده دا خواسه تا سطحی د توتی او ذکر کړه طالبان او توم الله دې رحم کی و خدای دې زمونږ د انداز سیاست هم بیره غرک کی زمون دې انداز سیاست طالبان هم د کار او وستل نه مغاش او مغاد می گذری نه دفاع او جهاد می گذری قوم پنسی ہوئی ہے نارو میں زندگی زندہ باد می گذری بس یہ طالبان اگئی تم یو چسکر اگئی دل نعرہ تکبیر اللہ اکبر او فلانے سے زندہ باد او فلانے سے مردہ باد نہ چرتا رکھلہ پتہ لگی نہ دا سبق پتہ لگی نہ دا مطالعہ پتہ لگی نہ دا سٹڈی پتہ لگی خو بس غریب لگی آرے پا دا جذباتی نعرو کے زندہ باد او مردہ باد کے پا اگئی کے وقت دائے کی گی عزیزان و رنو زملگرو طالبانو تکلوائیں بس تاس ما تکوری زملگرو طالبانو تکلوائیں چی عزیزا دنن نلس کال بعد اللہ دے دا سنو کی خدای دے زمان دا خیال خام خیالی کی تاسو امین ہوئی خورتوائیں وائن دنن نلس کال بعد تا تا بچر تا مفتی پلاس نرازی تا تا بچر تا فقیری پلاس نرازی تا تا بچر تا شیخ الحدیث پلاس نرازی تا تا بچر تا شیخ التفسیر پلاس نرازی تا تا بچر تا جامع المعقول والمنقول پلاس نرازی دا غی وجہ دارا چی علوم دا صرف دا رسمی وینانا او دا سطحی تعلمنا دا اغین عبارت اگرزیدل نازیزان و طالب علمان رونو اللہ تعالیٰ فرمائے چی فلو لا نفر من کل فرقت منهم طائفا دا ہر فرقینا یو طائفا سرعت او تلوار سرولن دا وطلی لیتفقهو فی الدین چی دی پا دین کی عمیق پوئے حاصل کی ولینذرو قومهم
اذا رجعوا اليهم لعلهم يحذرون او د خپل قوم د انذار کی اغوی ته یره ورکی چې کله ورته واپس راشي شاید چې هغه اجتناب کی د نارواونه. اوس عزیزانو حصول علم دا څومره امر اهم وګرځید. حدیث کرا دی پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمای من سلک طریقا یلتمس فیه علما سهل الله له به طریقا الى الجنه او کما قال علیہ الصلات والسلام سوچ یو داس لار ته ورننوته. او دی په ماته ګورې دغه زما خو چون کې دا تخصص او ریسرچ میدان دې زو ټول ورځم دغه لګیم دا قهر باندې اختم نو ګورم چیرې دا لفظ داسې وې داسې ولې نه وي. نو حضور پاک وې من سلک طریقا او سلوک حضرت امیر محترم تشریف فرماله د سلوک لوی رهبر طریقت ته دوی نه بیا ځان پوهې کې چې سلوک په لغت کې یو داسې تنګی کې نه نوتلی چې دا وی یو طرف ته د خطراتو ډک دیوال دی بل جانب ته د خطراتو ډک دیوال دی. بیا په دې مادي دور کې چې تا پورې بلا مادي حوایج تا پورې بلا مادي تقاضې تا پورې بلا مادي ضرورت هغه د چاپیر نه نختی او د دغه مشکلات او د دوو دیوالو په میس کې د علم د پاره په یو تنګی کې نه نوته دا ډیر مشکل کار دی دور کې. غل صباح چو مردم بروی کار روان بلا کشان محبت بکوی یار روان چې صباح شي زکلو عام خلکو ته بیان کې وام وام ګلاب ته چې سار روان شي پټی ته الته ګوټ کې الته یو کې الته بخور کې غټي چاله غټي ناغه وې ځان لا وایم ته چې روان شي دکان ته الته غټه کې نو چاله غټي ناغه وې ځان لا وایم ته دفتر ته لاړ شي الته غټه کې نو چاله کې ناغه وې ځان لا. او ورته هم دا طالب چې د کور روان شي جامع محمدیه ته راځي د کمرې نه روان شي درسګاه ته راځي دې غټه کې نو چاله دې ځان نه کوي دې امت لا غټه کوي. غل صباح چو مردم بروی کار روان بلا کشان محبت بکوی یار روان خلق لگیا شی زان دا پار خپل کسب کئی طالب را روان شی امت دا پار دا علم اکتساب کئی. حضور پاکو فرمائل چه سو پا دغ تنگی کی دا حصول علم دا پار ننوطل سحل اللہ لہو بی طریقا الالجنہ پروردگار عالم د دغه تنګی د تک په اساس باندې د جنت لار د پاره آسانه کی. اوس عزیزه دغه طالب علم د الله تعالی په نظر کې دومره ډیر محترم دی. حدیث کې راځي حضرت ابو دردا رضی الله تعالی عنہ د حدیث راوی دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای ان العالم ليستغفر له من في السماوات والارض د یو عالم دین د پاره د اسمان زمکه مخلوقات ټول بخنه غواړي. یو روایت کی راضی حتی النملة فی جحرها وحتی الحیطان فی جوف الماء مئے دا سمندر پا خیلتا کی ولا بخن غواری میگے دا پا خپل سولا کی ولا بخن غواری وحتی الطیور فی الهوا مرغان ولا پا هوا و فضا کی بخن غواری. حضور پاک فرن طالب هرچی طالب علم دے دا خدای فرشتی لتزغو اجنحتها رزل لطالب العلم دا طالب علم دا خوشحالو دا پارا دا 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 تمانینت دا پارا دا دا سکون خاطر دا پارا دا تا فرشتی دا اللہ تعالی وزر غلی چه تا دیر مشاکل و مشکلات والا لارخ پل کرده. حضرت قاضی ابو یوسف رحمه اللہ یو وارخ پل استاد حضرت علماء ابو حنیفه تراغ رحمه اللہ عرض ورتا کئی چه حضرت نستونه مستی درلی او دامه دریم وخت چې روټه مینه د خوړلې. حضرت امام رحمه الله ورته جواب ورکړ یا بنی العلم عز لا ذل فيه لا يحصل الا بذل لا عز فيه. علم سرا په عزت دی اولنا اخره پورې عزت دی په علم کې هیڅ رسوایی نشته. ورته ګرابا د حاصل اول لار دادا حصول موقوف ته پدی چې ځان به ذلیلی ور د پاره خو کله به لوګي تیرې سپیرې به د خلکو اوري جمعات کې به دیرې څوک به ته وي طالبا بانګ څوک ویل شي ویل تعالی پړون نه خور کړی څوک به ته وي طالبا بانګ څوک ویل تعالی سبیل دوبونه ډک کړي څوک به ته وي طالبا تش ډوډو خوراک ته پروتې اس خدمت د دې محلې او د جمعات نشي کولی. اوس کدهغه وخت تا ځان ته غیرت درو چې زما کور کې خوروټه هم شته زما کور کې بستر هم شته
ما مور او پلار ساتی ام خپ مړه خېټه ورکه دا مولاتو پتندره ولګوا دا سپیره خبره بسو پورې اوري بس دغه زړه تانه مقصد فوچ لكل شيء آفت وللعلم آفات یولو آفت او لوی تندر اواله د یولو نعمت نه الله تعالی محروم ته خدای له مونږه محروم نکی زمونږه استاد حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد علی صاحب رحمه الله هغه فرمایل وی د طالب خود تعریف داره چې دې کوم ځای دی ری نو دې به بے پته ای دې به بے مروته ای دې به بے غیرت ای نما ورته چې مولوی صاحب دې معنا صدا وی دې بچا سره پتونا دوستانه نه جوړی اوس کده لګیا دی دار العلوم محمدیه کې د سبق د زده کړې لپاره ادا علاقه خلکو سره دوستانه جوړ کړی خو بس دې به مړی ژوند دی نوزګاری مولانا قریش او قاضی محمد امین صاحب او شیخ الحدیث صاحب بلګیای سبق به وای او دې به کله چا جنازه لر روانه چا به وادر رواني نو وی دې به بے پته او بل دا چې دې به بے مروت دې ته منه ګور چې علاقه کې دا نه مروت خبره دار د در لپاره لوی مروت دغه حصول علم دی او دریم دا چې دې به بے غیرت ای دې به ځان ته غیرت نه ودری چرته ورته څوک څنګه خبره کوي څوک ورته سپیری وای ورته وای او چړیا څوک ورته او چړی څوک ورته او طالبا څوک به او مولا رقم ځای وروډو په سیرا رښوي نو مولانا سه فرمایل وې دې به بے غیرت ای ځان ته به غیرت نه ودری کني مقصد به تنه د غیرت او درو سره متصل فوت سیخه نازیزان اوس دغه طالب الله تعالی ولی یو مقام ورکړل دی او چې کړه دی علم حاصل کی نازیزا حاصلې په ذلت باندې خود دین ور په اخوا دا سره په عزت هي عزت ته تاسو ګورئ علم د شریعت وی او کپوه د طریقت وی دا دواړه لوم باندې نفس ذلیلول غواړي حضرت الامام الرازی صاحب د تفسیر کبیر رحمه الله لوی عالم مدرس عالم دی د حصول طریقت په اساس باندې روان دی حضرت شیخ نجیب الدین کبری رحمه الله خانقاه تا دا هغه گدای تا دا هغه سجاده تا چې کله خانقاه ته راغی هغه ځای په مین گیټ او په لویه دروازه باندې کیناسته ځکه دې نفس ولا په لار لار عملونه والی چې ته دومره لوی مولای اوس چرته نار روانې دی ملنګ ته بکینی دی فقیر ته بکینی دی درویش ته بکینی دی برتوی تسبیح والا سل زروای لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله تا په یو لا اله الا الله باندې دوه زره صفی لیکلې دي اوس بل د سل زره لا اله الا الله ته تناسته دی نفس ولا داسې قیزی والی عملونه ولا والی دا ورته هم قسم وخوره وستانه خدا تکبر کبریا او نخوت و دینا خو زه دې هم ذلیلوم نو اغل تر جمعات په صدر دروازه باندې دا د اسمات لوټه پرته وي د راغ خورو کې پرلته والا یو ګټه را واغستا اغه لوټه او ډقلی ولی ولی کولی ځان خپ دې ګرد غبار باندې اولرو حضرت شیخ نجم الدین کبری رحمه الله مساله ورته پیښ شو علماو نه تپوس کړي چاته دې عقدی حل نه ورته حضرت شیخ او فرمایل وی پرای کی او سړی د فخر الدین رازی هغه بر دې مسلې او د عقدی په حل کول ډیر خپويږي حکم سړی به تاسو کې رہی تلار شي یو مرید را پاسه دې حضرت زبلار شم حضرت شیخ یو کاغذ باندې هغه سوال نوښته کو لفافه کې بند کو د حضرت امام رازی نامه ته اولی کلا مرید روان شو چې کله صدر دروازه باندې وزي امام رازی رحمت الله علیه پاغه لفافه باندې خپل نوم مکتوب وکړه سړی اونی سوی چرته دی هغه ورته رہی تزم وی خیر خوده ویلتی عالم د فخر الدین رازی هغه نه د مسلې تپوس کوم وی څه مسله د تپوسې وی پته نشته حضرت شیخ تاسو مشکل در پیخ دی او د هغه مشکل حل د علاقه علما ولا نه ورزی زیرا واکم چې فخر الدین رازی باندې دا مسله حل کا ورته ته ګوره ورشه شیخ ته دی اوایا چې مسله حل کول غواړي که فخر الدین رازی باندې حل کول غواړي سړی را واپس ورته حضرت دا مسله حل کول په کار دی که فخر الدین رازی نامه په کار ده ناغه ورته مسله حل کول په کار دی خو بغیر غنه بل څوک حل کول نشي عزیزانو ورته وی چې دالته په دې صدر دروازه کې یو سړی ناست نن درې مورز ده او دالو چې ټکې هغه وی که مسله حل کول خو زه به حل کوم ورته چې ورشه ته د باندې حل کا هغه لپاره کولاو کوي ورشه مال چرته نه قلم راوړه قلم ولا راوړو په یو درې سطر کې د مسله حل ورته وډیکو چې کله شیخ لراوړه شیخ چې غا تعمق علمي ته وکتل ورته او فرمایل فوالله لا يكون هذا العالم الا الفخر الرازي
قسم دې دا سړی ارڅو چې فخر الدین راضی کا زکه دا مسلې دا حل په دې انداز دا د فخر الدین راضی کمال هزار نقطې باریک ترزمو ایجاد نه هر کې سر به تراشد قلندری دانت ودا چرته دې ودا په دې صدر دروازه نه استه حضرت شیخ را پاسې په ورمن ډکلا او امام سے په خیر ستړي مشي السلام علیکم څنګه راغله ویجی دغه سي د رشد او هدایت په طلب کې راغله خدانس مې ډېر د تکبر او نه خود په ډېری ناستو ته مې لوم په ذلیل کو تا خوا ته پری خودم نه ما وې چې دې لک ذلیل کم چې بیا تا خوا ته راشم نه عزیزه معذرت سره تاسو طالبان خفه نشئ یو دور د حضرت امیر صاحب ور دي مشران او عالمانو دورو د مشران او عالمانو نه پته ولګي دې غریبانانو په لږه خېټه باندې سبق وي او یو زمونږ دور دی چې دلته مولانا احمد الدین صاحب او حرکت انقلاب اسلامی افغانستان را لغوړ ډوډۍ پخی او بیا لګیایو بیا هم د علم هغه حصول کې مونږ د تساول تسامح نه کار اخلو ثم لتسالن یومئذ عن النعیم قیامت پر ورځ به الله تعالی تفوس کوي چې دې سارا او ډیزرت کې مخېټه باندې مړولې راغله هم د علم د حصول طلب کوي بیا هم تساهل او سستی د کولا تسامح او تجاهل نه کار اغستو یقینا د تعالی پر لوی وبال الله تعالی دې مونږ محفوظ مامون کی نو عزیزانو طالب المان رو عرض میکوره تاسو خدمت کې چې اوس دغه حصول علم واقعي او لوی خدمت ته خودی سره ما ته ګوره جی ادب دا یو بنیادی شی از خدا خواهیم توفیق ادب به ادب محروم گشت از فضل رب الله نه غواړو چې خدای دا ادب توفیق راکی به ادب الله تعالی د خپل رحمتنا او د خپل کرمنا همیشه محروم کوي دا د حق را قابلیت شرط نه بلکې شرط قابلیت دا قیمتي شی په ګنده لوخي کې نه ور اچول غواړي لہذا د طالب علم لپاره تقوا او پرهیزګاری ډیره ضروری ده چې نن د کوم مسله زده کړه دا د عملیت سره تعلق ساتي دا د عملي کې حدیث کې راځي پیغمبر علی السلام فرمای من عمل بما علم اعطاه الله علم ما لم يعلم چاچ عملو که پاغشه چه کمه ازدکره کرده پروردگار علم لدنیا و حبی علم بلا اکتصاب وردور کی ده دغ عمل پا اساس بانه تاسو گره حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه خپل شاگرد حضرت نافیت وی تعلمت البقره فی سمان سنین من رسول الله صلی الله علیه وسلم وی ما اتکا لکی یو سور بقره ده پیغمبر علیه صلی اللہ علیه وسلم تاز دی خبر مانه تن خونه ای گنه نه داسې نه که نه هسې دوسته محسوسوم تم خو نه دی خبر باندې ځکه طالبان په دې چکر کې چې اوس دی به نواز شریف پسې څه وایي بینظیر پسې به څه وایي بس مونږ ته اوس دغه لیونتوب لاحق شوی دی نه زه چېرته لاړ شم وایي نه نواز شریف پسې څه ووایه او بیا بینظیر پسې څه ووایه او بیا ولی خان پسې څه ووایه بیا بلې بلا پسې زه ورته وایم ګلابه ته لومبی فهم و ذکا پیدا کا تلوم به دانش او استعداد پیدا کا چې ستا علمی پختگی پیدا شي بغیر زما د وینا نه از خود ته بل چا پروا او ناروا باندې پويږي او از خود باغی باندې تفسیر نه کوي ابد بکول شي نازیدان او طالب المان رونو عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې اوس د علم دا یو پاک لوخه غواړي تاسو ګورئ امام بخاری رحمت الله علیه امام بخاری رحمت الله علیه د خپل جامع ابتدا کړی دا کیف کان بدء الوحی الى رسول الله صلی الله علیه و سلم نبی علیه الصلاۃ والسلام ته وحی څنګه شروع شو خدا بزرگان علما ناست دینه توثیق او تصدیق کوي حضرت شیخ الحدیث سے مدرسه کې دی اغه نه توثیق او تصدیق کوي چې لوم بنه روایت چې امام بخاری را نو د خپل التزام خلاف وکړو هغه په ځان دا لازمه کړو چې کم ترجمه الباب زمونه کټ کم عنوان او تړم کم ټاپک مرتب کم نو لاندینی کم روایات چې راړم دا به صراحتن یا دلالتن یا اشارتن د هغه ترجمه الباب او د عنوان سره مناسبت او مطابقت لري حالانکه دغه التزام پړم بنی روایت کې امام بخاری رحمت الله علیه خلاف وکړو کیف کان بدو الوحی الى رسول الله پیغمبر علیہ السلام ته وحی څنګه شروع شو او د حمیدی په سند د حضرت عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنہ نه دا حدیث نقل ک انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى فمن كانت حجته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت حجته الى دنيا يصيبها او الى امراه يتزوجها فهجرته الى ما هاجر اليه او كما قال عليه الصلاه والسلام چې د اعمال دار مدار یا د اعمال د ثواب فضیلت دا په نیت باندې موقوف دي شارحین د بخاری اغه امام بخاری باندې اعتراض کوي چې د خپل التزام خلاف ترجمه الباب سره مناسب د وحده ابتدا ذکر ونه کړ نو یو شارح جواب ورکړی چې بدء الوحی
او نفس وحی سمناسبت پکشتا نو باب خود چې وحی څنګه شروع شو انما الامال بنیاد که بدل وحی نه نفس وحی خود یو او دویم اغه ذکر کړل چې فل جمله په باب کې امام بخاری التزام کړی چې فل جمله به هغه روایت راړم چې د کوم به باب سره مناسبت کوي او روایت پکې صحیح خو دی خو راځي دا څه دومره خبره نه پښاد باندې نقل د قاعده کلیه ناراضي او درېمه خبره چې ډیره اهمه او محترم بشاند محققین او علما او کړه د الله تعالی د رحم کی زما شیخ او شیخ حضرت مولانا حسین علی رحمت الله علیه باندې مولانا حسین علی رحمت الله علیه فرمایل چې امام بخاری رحمت الله علیه دا حدیث په اوایل د کتاب کې راړو موافق د ترجمه الباب نه دی د دوو رموز په بنا یو دا چې وحی تاسو ګورئ خوراک سره غټواله کمواله بدن کې راځي وحي سره غټواله کمواله په روح کې راځي وحي دا تغییر او تبديل د فکر فائدہ کوي دا وحي وا چې دنیا عرب کې انقلاب را واست هغه خلق چې چا خدای نه پیژندو د دنیا رهبران جوړ شو خود نه ته جوړه پر اوروں کے رهبر بن گئے کیا نظر تی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ خپل دور خلافت کې د مکی معظمه یو چراغا کې ولاړ ځان مخاطب کوي چې عمره یو دور آلو چې تا به دی مرغات دی چراغات دی رکھتا ګډه راوستي او په ګډو سرور نه پوي دی خالق یې د باندې واپس بوتلی رور دی زید ابن الخطاب د ته تهنه درکړي چې بیوقفا ته په ګډو سرولم نه پويږي وی یا خو ته هغه عمر وی چې په ګډو سرولو نه پوی دی یا د محمد رسول الله تعلیمات ر داسې فکر بدل کړ چې نن د دوی شلاګه سلور 50 هزار مربع ملا کامیاب حکمران جوړ سوف ته حکومت باندې اعتراض نه کوي یا په ګډو نه پوی دی یا نن لګیا انسانان سوداوي نو فکر او نظر کې تبدیلی راوسته نو انما الامال بالنیات یو مناسبت دا پیدا کوي چې وحی دا د تبديل او تغییر د فکر د پاره وا نیت هم دغه فکر او نظر دی نیت هم دغه فکر او نظر دی امام بخاری دا اشاره درکوي چې وحی شروع دی د پاره وا چې ستا فکر او نظر کې تبدیلی راشي وا او دویمه نقطه په کې د شیخ او شیخ رحمه الله ذکر کړی دا چې علم صفت د چا دی دا الله د چا صفت دی دا الله او اسمون چې کوم علم حاصلو دا عبادت ته چاله دا الله اوس دا عبادت چې مونږ کو الله د پاره به کو که خیر الله د پاره او که کله په عبادت کې نیت د غیر الله پیدا شي نو بیا د توحید کې شرک دی دی باندې ټول علما متفق دي چې کله عبادت کې نیت د غیر الله راشي نو بیا شرک دی امام بخاری ورته وایي چې او طالبہ ته چې د کور راغلې نو دې د پار راغلې چې علم حاصلو دا علم عبادت او بندگی د الله دا کدی کې د سبل سغرز او دنیوي فائدہ مد نظر نه ګرځا شرک خفي دی انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى خبردار چې ځان د شرک خفي نه بچ اوساتي کني په داسې پلید ذهن کې بیا الله تعالی علم والا بهترین ماده هغه نور ډکې او نه پکې ور اچي او چې کله دغه علم درته حاصل شي الله دې حاصل کړي ټول امين وای ناظرانو ادب د دې سره ما عرض وکړ لازمی شه یو درې طالبانو د بغداد مدرسې اغه درې واړه خبر شې دی او بزرگ متعلق حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه متعلق درې واړو اراده وکړه چې ورزو د شیخ عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه ملاقات د پاره خلک وي ډیر لوی بزرگ سړی دی نیک سړی دی لکه مثلا سوچ چاته وای چې امیر حرکت یو ډیر بزرگ عالم دی صاحب طریقت او صاحب شریعت بزرگ دی مدرس عالم دی جی رهبر جهاد دی او یو سړی را روان شي د ملاقات په غرض چې الله تعالی را رضا شي عزیزان اوس دا درې واړه طالبان را روان شو مونږ کې اوس دغه ماده نشته چې دا الله در رضا لپاره چا بزرگ ملاقات ته لاړ شو خو کراله غوا په پیو کلاړه غوا په دیوه کاسې اتفاقا نو زمنن چې په جاسره ملاقات نه وړې راخه دغه ورت دي مونږ دا ما حالان کې زیدانو دا یو بنیادی شی دی هغه درې واړه طالب علمان هغه را روان شو دي د حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه ملاقات لا خو یو طالب علم هغه بل مرګري ته وای ومنه خلق وای چې زبرګ دی او خسړې دې زه زما ګوره مې چې زبرګ دې کاسې ځان باندې زبرګې جامه جوړې خلک دوکه کوي او هغه ځین طالب ورته وې چې مړه ارزه چې دې خلک وای بزرګ دې ورزم دې د پاره چې په دې سړو ټکړو خړو او بیړه غړکا شو یو دواره تو کچلو غوندې خلمو غوړل شو او خېټه مو غوړل شي او هغه دریم طالب وای چې مړه زه خو دې د پاره ورزم چې دا ستړي کوم کور مې پرې خوده دې کسب نه کوم دنیوي جمعات کې پروتم یخنه سردی او ګرمۍ ته روم دې د پاره چې علم را ته حاصل شي چې الله تعالی زما په دې پوهه بیا امت ته خیر ورکي درې واړه طالب علمان رالن حضرت شیخ جیلانی رحمت الله علیه تکیناستل حضرت شیخ
فنور فراست مانے تقو فراست المومن فانه ينظر بنور الله دے درے والو طالب المان بانی یو نظر واچو آغا طالب علم چې کوم راغله په دې خاطر د بیا د بای په انداز باندې چې زه ګورم چې زبرګ د کاسې ځان باندې سپین پټکی ځان نه تاو کړی جو به ځان باندې چولې ده د بزرګای جامع ځان باندې چولې ده نقلې کړې ده آرټیفیشل بزرګ دی تصنوع یې کړې ده ځان په حیثیت د بزرګ سجاو کړې ده اراده هی د بیا د بای و حضرت شیخ جیلانی رحمت الله علیه و تزار شو قتل و ارا فی صدر کنار جهنم تطلح ملګری وی رتا سینې کې خو ماته د دوزخ اور شغل زن ښکاری د تاسو نه دا د دوزخ اور پکې شغلې وای او د دویم طالب علم ته وکتل حضرت الشیخ عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه هغه دویم طالب ته وای ستكون شبعا مشبعا ان شاء الله تب ان شاء الله پکې ته لري غوړيخه ځکه ته خدای والے خېټه پسې راغله تب یې خېټه باندې ډېر غوړي او د دریم طالب ته وکتل ان شاء الله ينفع خدای به تا باندې امت لډیر لوی خیر ورکی مستقبل اخودل چې هغه یو طالب علم علامه رکن الدین چې دنیا د علامه په نامه پیژندو خود بیا د بای فکر او مجسمه وا مستقبل کې لوی عالم شو د اسلام مناظر شو یو عیسائی پادری سره مناظره کوله زنانه نارینه بلا ګڼ تعداد کې مناظره تراغلیو پادری له خوشکست او حزیمت ورکو خود د په یو عیسایانه خزه باندې نظر ټیکاو شو په باندې فرښته شو په باندې ور عاشق شو خلق خپل خپل کور ته روان شو دی هغې پسې د هغې کور ته ور روان شو او چې کلی کوسی ته ورغې خطبه ورته ور ولېږله چې زه رکن الدین یم چا چې اوس د عیسائی پادری سره مناظره وکړه او هغه ته شکست ورکړ زه له تا سره واده کول غواړم هغې ورته یو شرط کېښودو چې په دې شرط که ته عیسائی کېږي او د عیسائیت علم زده کې علامه رکن الدین هغه د اسلام نه لاړ مرتد شو عیسائیت خپل کې یو بې ادبۍ دنیا او آخرت تباه او برباد کړ هغه دوی مولا چې کوم خېټې اغوستې او حضرت الامام ورته وویل چې انشاء الله ته به مړ یو مړوونکی به د هغه ګویا د بادشاه قاضی القضات وګرځېدو مخکې به ته خوراک روانو وروسته به خوراک روانو چا به وله په شا ته په چا به وله په خوله ورته په بادشاہ سلامت دا وکړه او قاضی صاحب دا وکړه او هغه درې عالم دنیا یې پیژنې رحمه الله حضرت الامام غزالی رحمه الله زو پاسم زو وام امام غزالی دا وای حضرت الامیر صاحب وای امام غزالی احیاء العلوم کې لیکلي دي لوی نه لوی عالم وای کیمیا سعادت کې لیکلي دي چې قیامت پورې نوم زنده دی الله تعالی په امت ته خیر او نفع ورکړه نو ما عرض دا کو چې ادب دا ردی د پاره بنیادی شی دی او دا نیت چې دا زه کوم دی د پاره چې د الله بندگی ده چې پروردگار علم په دې باندې امت ته خیر ورکړي اوس دا خو د طلب علم مرحله ده خو چې کله ته عالم شي نو ما ته وګورئ دنیا کې انسانان دغه یو تاسو یې که نورم ډیر دي جواب راکوئ جی عزیزانو الله تعالی ستاسو انتخاب وکړی دی حصول علم دین دپاره قرآن کریم کې الله تعالی فرمای چې قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب قل هل ديو اتغور قل پیغمبر صلى الله عليه وسلم حضرت الاستاذ علامه شمس الحق افغاني رحمه الله اغلی کی د ایت په ذیل کی چې د قران کریم د کوم ایت او سورت په اول کی کلمه د قل راشی دته د قران کریم امر اعلانی وای چې پیغمبر دا خبر اعلانیو قل اعلانو کا هل استفام انکاری دی چې په خپل جواب پیدا کوي آیا داسه نه هل یستوی الذین آیا برابر دی هغه خلق یعلمون چې پویږي والذین لا یعلمون هغه خلق چې نه پویږي اوس دای اونوی چې پس پویږي برابر دی هغه خلق چې په لوډ سپیکر جوړولو پویږي او هغه خلق چې په لوډ سپیکر سازولو نه پویږي برابر دی هغه خلق چې په دې ټیپ ریکارډر جوړولو پویږي او هغه خلق چې په دې ټیپ ریکارډر جوړولو نه پویږي برابر دی هغه خلق چې په دې غړای جوړولو پویږي او هغه خلق چې په دې غړای سازولو نه پویږي برابر دی هغه خلق چې په دې ټوپک چلولو پویږي او هغه خلق چې په دې ټوپک چلولو نه پویږي سله الله تعالی ذکر نکړه یو نقطه پکې دا ده چې عالم د هر فن د جاهل د هغه فن نه په هغه میدان کې بهتر دی کوم ځای میدان تقاضا د ډرایورۍ کوي نو د ډرایورۍ عالم د ډرایورۍ د جاهل نه په هغه میدان کې افضل دی او دویمه نقطه پکې دا ده چې لفظ علم کله الله تعالی وایي
نو الته فرد کامل مرادی هل یستوی الذین یعلمون آیا برابر دی هغه خلک چې څوک دین باندې پوهیږي والذین لا یعلمون او هغه خلک چې دین باندې نه پوهیږي خدای وایي برابر خونه دي خو ما ته وګور ما او تا چې کوم معاشره کې اوسېږو نو دې کې د جاهل مقام لوی دی که د عالم مقام لوی دی د جاهل کوم معاشره کې چې ما ته اوسېږو دې کې مقام د چا لوی دی د جاهل دنیادار مقام لوی دی او عالم خلک کوئی مولا پکې چا کړی دی په دا الیکشن کې انتخاباتو کې مونږ مولایانو مولاړو جمعیت العلماء اسلام طرف نه نو ما دا خلکو په دا سټیج وي د دې ولی خان صاحب دې پاټای بډیر وي په دا سټیج باندې وې دا مولا پکې لا چا کړی او دا مولا پکې څه کوي نو ما په خپل انتخابي مهم کې یو خبر وکړه ما به یو ګوره په دې انتخاباتو کې ګیرو والا ولاړ دي کنه دي ولاړ نو خلکو به یې ولاړ دي او ما بي ګیرو چکیان ویغه پکې هم ولاړ دي او ما خزه پکې د خلکو ولاړ دي کنه دي ولاړ ناغی وی چې او جی ولا او ما په افتباق کې پکې یو جواب مورار دی البته خو څه مشکل پکې ولاړو او دا غي یو کې 60 مور تقریر نا هغه تقریر کړو وی چې 22.5 آپ لوگوں نے مردوں کی حکومتیں دیکھ لی تاسو د ناری نو حکومت نو قتل ته عورت کی حکومت بھی دیکھ لی د خزی حکومت مو اوم قتل وی ته ایک بار ساڑی حکومت بھی دیکھ لی یو وار خو پکې دامو والا هم زواب نه کړه نو ما با تقریر ته وی چې یاله که دا مولا را دی خونسان هم لاندې دی چا دا ونه چې دا اجلا پکې څه کوي خو بس هم دقه دا مولا پکې څه کوي دا مولا پکې لا چا کړی دی نو عزیزه اوس ته چې کومه معاشره کې اوسېږي انګرېز یو نیم سل کاله د خلکو په ذهن کې د مولا بغض و نفرت او د هغه تحقیر او حقارت دا ور پمپ کړی دی ښه علامه اقبال مرحوم هغه ډېره عجیبه خبره کړې وه چې تاسو تنګ خو نه یې کنه ان شاء الله زه خبر کوم در تنظیم باندې چې افغانیو کې غیرت دی کا ہے یہ علاج ملا کو ان کے کوہ دمن سے نکال دو وے کدا افغانی قوم نا پختنو نا دینی غیرت ختم اور غواړي نو د مولا نفرت د دی په ذهن کې واچو د مولا عزت ولا ذهن نو بس نو بیا د دوی نا د دل په اساس به د غیرت اس مظاهره نه کیږي خان نو الحمدلله چې د افغانستان پختنو باندې انګریز کامیاب نشو زموږ د سرک پختنو باندې ډېر کلک کامیاب شو خان دایله په ځین کې چولی دي په ځین کې چې دا مولا په کې لا چا کړی دی دا مولا په کې لا څه کوي او مولا په کور صاحبانه څه کوي ا دایله خو موږ مسله ورکړې ده نو ما به د انتخاباتو کې ما یو خو خو می نو سروز له پاره او باهمي تبادله وکړو کنه موږ دې کور صاحب ته پرې تعال دې مسله له راشه سمونږ ته ما قسم کو نه کوي چې موږ به ولاړو تاسو کافر یې څه ما تاسو راشي په لکسات زده گئی نازیدانو ما استاد خدمت کې عرض کو چې الله فرمای حل یستوی الذین یعلمون آیا برابر دی هغه خلق چې هغه دین باندې پویږي ولذین لا یعلمون او هغه خلق چې نه پویږي خدای وایي داسې نه ده دا عالم ځان له مقام او مرتبه ده خو معاشره کې د حقارت میدان ته راوستل نو ما ته وګورئ چې یو سړی نن وای چې نواز شریف سي چې د ملک وزیر اعظم او د نواز شریف سي بنا بلکې زموږ د عام بازار هغه بنګي چې د خلکو ټټه صفه کوي چې یو سړی دا وای چې د دنیوي شرافت په اعتبار باندې دا بنګي او وزیر اعظم نواز شریف سي دا یو برابر دی اره دی بنګي مرتبه د نواز شریف نو چته نه تیو سره مني وای کنه ور سره مني چې مړ دی بنګي له خلک دمل ته ټیلی ور کوي خلک ته کرک کوي دا څه پوره ته پټي او نواز شریف چې را روانه ټریفیک ورته بند وي نو اوس عزیزا د خیو سړی ذهن که د بنګي مقام د نواز شریف نه بالا کې نو تور سره منو ته نیت یا نو د انګريز پرورده معاشره کاغه د عالم مقام دا د یو جاهل نه لاندې راو ګرځي یو جاهل دنیا دار دا غنه بالا کې دي سره حقایق تبدیل نه راځي دا داسې ده لکه تصوراتي دنیا تصورات سره په حقایق او تصدیقاتو کې هیڅ تبدیل نه راځي د سره حقایق نه بدلي حقایق او اشیاء ثابته ده مولانا قریش به چې حقایق او اشیاء ثابت او قران حقایق ذکر کوي چې قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون پروردگار ور پسې مزید توثیق کوي انما یتذکر اولو الالباب په دې عمیقه علمي نکته باندې الله وایي د عقل خاوندان پوهیږي او صرف عقل هم نه ځکه انسانان ټول اهل العقول دي الله اولو الالباب وي او لب دا مغز د شیر یو بادام دی یو چې ور ډب ورکې پوستک ته لري کې او مس کې کم شیر او دي مغز بادام الله وایي انما یتذکر اولو الالباب چاته چې ما مغز عقل ورکړی هغه په دې فرق وایي چې د عالم دین کم ستر او لوړ مقام دی خو زغه عالم دین چې دا دومره لوړ او ستر مقام ولا الله ورکړی دی د دې علم تقاضا ده چې دې به اوس مستقبل کې دا علم عملی کوي نو څنګه به عملی کوي جما طرف ته وګوري دا چې به عملی کوي چې دې بلل شي جمعات کې امام شي بس د دې جمله وظیفه ده او لاړه خبره ختم شو علامه فرمایي نه سبق پړ په صداقت کا عدالت کا
شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. کلچ اللہ تا تر قرآن و سنت علم درکو دائے دید پار نئے درکو جی بلدی حجومات امام شاء اللہ اکبر سمع اللہ علی من حمدہ. علامہ فرمائی تب دا امت امام جوڑے گی، دا امام مانا تب دا دی مقتدائے مقتدائے پا کم امورو کی، پا آغا امورو کی چی دا اسلام مقام استخلاف تے ورسے، چې د اسلام مقام خلافت ته ورسه. قران کریم کې الله تعالی وای وعد الله، نو ما ته وګورئ دا تبلیغ والا بزرگان دي، الله تعالی دې له لشکر کې خیر او برکت واچي. دا تبلیغ والا دوستان یو خبره کوي وای ګلابا ته به گشت کې دلته جامعه محمدیه کې، خو ستا فکر به د جامعه محمدیه تر حدود پورې محدود نه، فکر به د عالمی دے تا. علامہ امامت ہوئی، چلیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. تجھے کل عالمی دین شوی نستا فکر بیا عالمی پکار رے، اس کا ستا فکر تر پاکستان پورے محدود بھی، بیا دا دے امامت فکر نہ دے تر افغانستان پورے محدود بھی، دا دے امامت فکر نہ دے کہ صرف تر عالم اسلام پورے محدود بھی، دا بیا دے امامت فکر نہ دے، دا امامت فکر دا دے چہ دا تر عالم انسانیت پورے لا محدود سی. چہ گلابا زما ڈیوٹی دادا چہ عالم انسانیت کے سوک لا تر نہ دا خدا نہ بغاوت روان دی، زما کافرانو ته اللہ دعوت رسول زما فریضہ دا، دا زما ذمہ داری دا. یعنی ستا به فکر دمر لڑوی، دماغ بر دمر غالوی، ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کا خدا پر ہو، تلا تم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے. مگر تا فکر دا با عالمی فکر وی، دا با یونیورسل فکر وی، او دا عالمی انقلاب دا پارا تب دا اس نظام تیارے چی دے دا پارا بزو غمق علم حاصلوں، غمیق او ڈنگے علم بحاصلوں. فلولا نفر من کل فرقت منهم طائفا لیتفقہوا فی الدین ولینذروا قومهم اذا رجعوا الیہم لعلهم یحذرون. وما توقرہی کتا عالم شد او صرف یو جماعت تر ځان وقف کړو چې پنځه وخته پکې بانګونه وایره، د بانګونو سعادت نه اورېدې کمال نه سوکین کا نه کوي. ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا. حضرت ابن مسعود فرمای و هم الموزنون، د ټولو نه خود دعات او داعیان موزنین دي، ځکه دای پنځه وخته لګیا دي الله طرف ته خلق را بری. ومن احسن قولا ممن دعا الى الله. او حضور پاک فرمای الموزنون يوم القيامه يطول الناس اعناقا، قیامت پر ورځ باندې بان ویونکې دے با پا دنگا غالا بانی اللہ مخی ترا روانی، حسکا غالا برا روانی، پلولا غالا برا روانی، معزز انداز ترا بروانی. حضور پاک مانزن بعد دعا کول اللہ مغفر للموزنین، اللہ مغفر للموزنین، اللہ مغفر للموزنین. خوزیزا چتا دا دین حاصل صرف دا بانگ اللہ اکبر کردو نو دے مانا دادا چتا دا دین مفہوم بانے پوشیو نیخا، الفاظ و مغانی میں تفاوت نہیں، لیکن اللہ مرحوم فرمائی چی الفاظ و مغانی میں تاسو افغانانو خو مو اردو زده کړی ده کنه؟ آخر لسې اولس کاله څه لږه لږه خو مو زده کړی ده. الفاظ و مغانی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی اذان اور مجاہد کی اذان اور، الفاظ خون آغا دیچے اللہ اکبر. خو عزیزا زیوان دلتر جامع محمدیہ پا جماعت کی اللہ اکبر، او دی افغانستان مجاہدی وی التا پسنگر کی اللہ اکبر، دی اللہ اکبر سر خدای دی معافیو کی طالب ام دی جامع مصطفیہ نرازی، اللہ اکبر سر طالب نرازی عام سر ایک اپری روا زکر مونگ دی جماعت کے دیر زیاد در تساہل نکارا بلوخوا دیر زیاد در تساہل و تسامخ نا خوزا موز دے ہو بے کنو چی سو وقت ہو شنو دیر اگد وقت دے، حالانکہ طالب در پارا تساہل قاطعن ندے پکار خوا. عزیزا در در علم موقوب پا دے بانے دے چی دے در انزبات الاوقات سمر زیاد خیال ساتی، نو کم مانزو کی دیر انزام الاوقات پا بند ندے، نو زمان پا خیال پا بل سکی دیر نو مضبط پا بند کی دیر شیخان. نازیزانو عرض میں کو استاش خدمت کی چھو اس دغا اللہ اکبر چھے مسلمان پہ جماعت تراتو تا تیار ندے، او آغا اللہ اکبر چھے اغی وینا سر دا روس او دا امریکی پہ سنگر او پہ ایوان کے لرز رازی زلزل رازی، استا دا فکر دا اللہ اکبر پہ آسات با دمر عالمی چھے زبا دنیا کفر و ظلم کے دا دی اللہ اکبر ناری سر یو زلزل برپا کوم یو لرز و برپا کوم. نازیزانو دا طالب علم دا مستقبل ذمہ دار ہے، دا خو متعین دی پدی اساس لتکون کلمت اللہ العلیا چې دا خدای پزمکا دا خدای دا نظام بول بالاوی. زمون دا جمعیت یو نعرہ دا جمعیت کی دعوت جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پر چې دا خدای پزمکا دا نظام دا چاہی، یا خو مون من ندا اعتراف کن چې خدای نظام ندر آلے گلے بس دا دا عباداتو سمجموعی را لے گلے دا چې موس کوئی روجی نہیں سی دین ور پا آخوا دا دین نورو میدانو دا جوان سر تعلق نشتا، حالانکہ دا منگا عقیدہ دا دا چه دا دین دمرا جامع دے چه دا موتیازو کولو نواخلے تر عالمی سیاست پورے دیر تا رہبری اور رہنمائی کئی کنے کئی جواب رکھوئی دی
حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ اگر تے یو یہودی وای کہ استاد دا پیغمبرم دی رجیب صلی اللہ علیہ وسلم گورا دے تاست نموتیاد چلوں ان صاحبکم حاضر یعلمکم کل شین حتی الحرائط استاد دا پیغمبر عجیب صلی اللہ تاس وای دومره لوی سره چې خدای را لګره دي ا دې تاسو چې متیار ته کینې داسې بکی نه چې لوی او دسمای ته کینې داسې بکی نه داسې او مخ کوی نه داسې بشا کوی نه دومره لوی سره وای داسې حقیر خبره کوي حضرت سلمان رضی الله تعالی عنہ ته کمال خو ادارې چې دل تر تر متیار چل خیال تر تر بین الاقوامی او عالمی سیاست چل خیال چې عالم کې و انقلاب څنګه برپا کې عالم کې به تبدیلی څنګه راولي د خدای پسمه کې به د خدای نظام څنګه راولي نو عزیزه اوس د طالب علم هدف او نسب العین بداوی چې زما د ستړي بدی د پاره چې د خدای پسمه کې نظام د چاره شي د الله د ټول انبیا او مشن دغه د ټول انبیا او هدف او نسب العین دغه هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون درې ځای قران کریم کې د آیات راغلي سو ځای دریز آیا یو وار سوره توبه کې دویم وار سوره صف کې او دریم وار سوره الفتح کې یعنی دریز آیا راغلی دی او دری وار زای الفاظ یو دی هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق ليظهره على الدین كله حضرت الامام ولی الله الدهلوی سید الطائف رحمه الله هغه دی آیات د پاره یو نوم کې دی آیات تاغه وی عمود القران سوی ورته غمود القران او غمود د خیمه او فستات هغه مرکزی پانس دی چې په دې باندې ټوله خیمه ولاړې هر طلیمان فرمای چې نور قران به ټول د دې آیت نه چاپیره ګرځې د مزامین په اعتبار دغه دین دارا غلطی د پاره دی چې دې په ټولو ادیانو او نظامونو باندې غالب دی دا ټول نظامونه دا دې سره ملیا میټ او هټاو کې او د خدای د نظام غلبه راشي ذکر دین معنا څه ده ما طرف ته وګورئ د دین معنا څه ده مون قران کریم کې بار بار لفظ دین وایو ان الدین الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام اوس دا دین وایسته نو تاسو د لغت کتابونه راواخلئ صحاح راواخلئ منجد راواخلئ جی لسان العرب راواخلئ غیاث اللغات راواخلئ جمله د لغت کتابونه راواخلئ د لفظ دین به تاسو ته تقریبا نلس معنی په لاس راشي سو معناګانې تقریبا نلس معناګانې چې دا دین عمل ته وای دا دین معاملې او لین دین ته وای دا دین صلې ته وای دا دین معاوضې ته وای دا دین جزا ته وای دا دین سلطنت ته وای دا دین عزت ته وای دا دین غلبې ته وای دا دین نظام جامع ته وای هغه نلس واړه معناګانې چې په حاصل سوچو کې نو د میدان سیاست نه بهر ته وزینا او د سیاست معنا اداره چې تدبیر د امور د مملکت به کوم بنیاد باندې کې کې تردع الفساد چې تردع د فساد وکي کې تردع الفساد چې تردع او منع د فساد وکي او د ظلم او د جبر بیخ کلی وکي دغه دین حاصل او نه جوړ دی الله فرمای ان الدین عند الله الاسلام دغه نظام جامع د الله په نسبت باندې څه دی اسلام دی مفسرین کرام رحمه الله هغه د خپل سغه او کاوش په بنا یو مقدر صفت ورته وباسي چې ان الدین المرضی عند الله الاسلام پسندیده دین خو زمونږ شیخ او شیخ هغه فرمایي چې نه هیڅ قید او صفت ته ضرورت نشته ان الدین نظام جامع چې دین ورته ورشي د الله په نسب اسلام دی کمیونیزم ازم بوي خو دینه یاد راکوي چې دینه نه دی کیپیټالیزم ازم بوي خو دینه نه دی نیشنلیزم ازم بوي خو دینه نه دی سیکولرزم ازم بوي خو دینه نو دین یوازې څه شی دی ان الدین عند الله الاسلام نظام جامع او دین د الله په نس اسلام دی و من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن يقبل من الله تعالی وی چې چا اولټو سوای د اسلام نه څه په حیثیت د دین دا دنه دنیا کې قبول نه دی اخرت کې بده په خاسرین او خایبینو کې دی به زیانکار صاغر او ذلیل وی او الله تعالی او فرمایي چې عجیب خبره ده د دې دین موجود گئی کی بیا به هم ته لګیا یا به د تا موجود کې نور خلک لګیا او د بل ازم لپاره به کوشش کوي ما طرف ته ګورئ ما نن په دا میډیکل کالج کې ډاکټران صاحبان وړاندې یو خبره وکړه ما یو سړی په سټیج راځي هغه وایي زه د امریکې د نظام خلاف یم وایي داسې که نه زموږ په دې وطن کې یا به تاسو وطن کې راځي چې زه د امریکې د نظام خلاف یم د امریکې نظام ته استحصالي او استغلالي نظام وایي موږ ورته خپله اصطلاح کې کیپیټالیزم وو استغلالي او سرمایه داران نظام اوس د امریکې د نظام خلاف په ضد کې یو بل نظام موجود دی چې هغې ته دنیا سوشلزم
او کمیونیزم وای اوم دقه سړی ورپسې دا وای چې د امریکې د نظام خلاف یم خو سوشلزم او کمیونیزم هم نه منم. سوشلزم او کمیونیزم هم نه منم. نو عمل دې عمرت کو او دا غیر رد دی عمل دی عمرت کو. اوس دغه دوه نظامونه دنیا کې عملی دي چې دا دې رد کړو. یو دریم شی ما ته وخیا چې په څه باندې تش تشبس کې او منګولې په څه باندې لګې دا اسلام را سره منی او که دا را سره هم نه منی نو بیا خو ستا دا جدجوړ ټول محمل او لا یعنی دی ځکه کیپیټلزم د پاره نه کې امریکا باندې لعنت لګو سوشلزم د پاره نه کې هغه باندې لعنت لګو اسلام را سره منی نه نو دا محمل او لا یعنی جدجوړ د شروع کړو سره پاره دی خو چې کله دو مسترد کړ نو فتحین الکوتک للبازگل بس هم یو نظام الته فطری او نیچرل پاتې شو چې هغه د الله نظام دی ان الدین عند الله الاسلام ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه. ماته وګورئ دا مدارس په طالبانو ډک دا جماعتونه په مولایانو ډک او زمونږ په موجود گئے کې د الله د نظام په ضد به یو سړی د انسان د جوړ نظام خبره کوي نو آیا زما د ایمان به واقع د خدای په نیز باندې قبول ایمانی جواب را کوي کنه دا به د خدای په نیز باندې صحیح مشکوره وي دا به قبول ایمانی ماته او خطره چې دا ایمان به الله تعالی قبول نه کړي ځکه الله تعالی وایي الیوم اکملت لکم دینکم نن ورځ ما کامل ک لکم تاسو د پاره حضرت الامیر صاحب دا نور علما کرام دینه بیا پختنه او کی تاسو پختله طلبا حضرات پویږي چې الیوم اکملت لکم شرم تامل لیکلی دي چې د عالم د انتفاع د پاره دی من ورځ کامل ک ما لکم تاسو د نفع د پاره دینکم تاسو دي حالانکه دا دین بنیادی طور ځان د خدای نو الله دا سونه چې الیوم اکملت لکم دینی نن ورځ ما کامل ک تاسو د پاره زما دي بلکه اغه دین ما او تا اٹریبیوټ او منسوب کو چې ستاسو دی یو وی چې ستاسو دی نه پیدا پاره دوی مې وی چې ستاسو دی اغه دین چې د الله ما او تا ته دا غي انتقال کو ما او تا دا غي مالکانو ګرځولو نو ما طرف ته وګورئ دا غړای چې زما په لاس دا زما ملکیت دی نو کمانه سو کخلی نو ستاسو اس کورنر وانی یو نه زړه خپکی خو چې کله ما درته وې چې فلانی صاحب دا ستا غړای نو بیا په دې سوک دی غړای باندې لاس چې کی تر سترګې وباسه دې غړای باندې څوک لاس چت کی چې ته د سترګې وباسي ستا کور بیا خو دې څوک په لاس چت کی چې ته ساته وباسي ستا خدا بیا دې څوک داغه عزت ته په کوګ نظر وګوري چې ته هغه سترګې وباسي سپوته اور غور دې نو الله وایي چې او د خدای بنده دا زما دا دین چې ما تا ته در منتقل کړ ته مې ولا مالک ورغور چې ستا سو دین مې تاسو لپاره کامل کړ په غړای ځان وژنې په خپله ځان وژنې په بچی ځان وژنې ځکه نسبت تا ته دی اټریبیوټ تا ته دی منسوب تا ته دی نو دا دین خو ما تا ته در منسوب کو نو دغه دین پورې به خلک لګیای مسخرې به کوي ته به بیا ژوندې ته په دې دین باندې غیرت نه کوې اوس دا یې زما او د تا انساني غیرت چیلنج کو چې الیوم اکملت لکم دینکم او ورپسې وفرمایل و اتممت علیکم نعمتی تاسو باندې مې خپل نعمت تام کو اوس د اکمال نه بعد د اتمام ذکر او بیا نعمت وې د نعمت